بسم الله الرحمن الرحیم. تیر ورځ د افغانستان پاکستان د همغږی ګډی کمیټې چارواکو ناسته کړې. اسلامی امارات وای په دغه غونډه کې دواړو هیوادونو ترمنځ د ډیفرنت فرضي کرښې په اوږدو کې د احتمالي منازعاتو د هواري او د دواړو خواو د پرتو ولسونو لپاره د اسانتیاوو د رامنځته کیدو په تړاو له مودې راهیسې ترسره کیږي. سلام، وخت مو په خیر. هیر دي نوی چې د دې غونډې مشري د قندهار والی مولا شیرین اخوند کوي. درنو لیدونکو، وخت مو په خیر. د نن شپې په نن باس کې سید اکبر اغا دیني عالم او سیاسي شننو کې میلمه دی. اغا صاحب په خیر راستئ. اسلام آباد ته د یاد پلاوي سفر څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته او تاسو همکارانو ته او تاسو اوریدونکو ته. وعلیکم السلام. زه فکر کوم چې که سړی واقعیت وګوري، دا د افغانستان یو لوی ابتکار دی. چې افغانستان وکړي، او دا نه ده چې یوازې دا ابتکار به نو د دې وي چې حکومت به نو د ځان دپاره کړی وي یا د پاکستان دپاره. خدای، دا ابتکار چې دی، دا د ملتو دپاره دی، چې د پاکستان ملت او د افغانستان ملت هغه په دې ابتکار باندې هوسا کېږي، او هغه په دې باندې خوشحاله کېږي، او د هغو دپاره یو سهولت راځي. نو زما فکر باندې دا ډېر ابتکار و چې دوی وکړي. البته بیا هم ځینې ځینې خلک دي هغه وایي چې ځانو پاکستان غوښتنه نه وکړل، او افغانستان وکړل، او ولې افغانستان دا دغه وکړل. زه فکر کوم چې دا اول به دا غوښتنې د دواړو طرفو په مابین یوارې مطرح شوي وي. بیا به افغانستان اول وایي د دې خواښیا لیولي و، خو د دې په مثال باندې بله کېدای شي چې هغه د پاکستان دپاره شي، او د عرب په عمد چې د دواړو طرفو د خواوسي دا به زما فکر باندې په دې دواړو ملکو باندې ډېر مثبت اغېز ولري، او مثبت تاثیر به ولري په دواړو ملکو باندې. نو راغلو دې خبرې ته چې دا ډېر ښه خبره وه. دوهم زه خپله ځوابه چې دا شیرین اخوند چې دی، هغه هم ډېر ښه سړی دی، د جهاد او روسانو د وخت دغه وخت مجاهد دی، او موږ به بیا راته و ناستې ولاړې. هر څه ډېر دي سره، ډېر څه شناخته وي، او د یم تر په هغه وخت کې هم د مولي عبدالله صاحب چې مسپتي و د مخه د هغه په جبهه کې و، مجاهد و د هغه سره د روسانو په وخت کې. بیا تر هغه وروسته د ناس او د محافظینو مشر و، د امیر المؤمنین د احمد عمر اخوند نه. بیا تر هغه وروسته په مقابله د شمال ګورو کې چې بیا مجاهدین اخته و، هم د ډېرې وږې و، د جپې ته داسې کړي دي، د استخباراتو رئیس و، د پېښور د طرف مشر و، پېښورای کې و. سړی ډېر ښه سړی دی، زما فکر باندې داسې قابل د دې دی چې هغه یو خبره مخته یوسي، او په یو خبره باندې ودرېږي، او یو خبره چې دغه کېدای شي د عمل جامه واغوندي، دا شیان پرې کولی شي. او په علاوه په دې باندې دا هم دی چې دی د کندهار والي دی، د کندهار والي چې دی هغه تر ډېره حده پورې د امیر المؤمنین ته په دې نسبت نږدې وي، چې روزانه هغه ته سره ویني، د هغو ته مشورې ورکوي. نو دا ټول شیان هغه دي چې زه فکر کوم چې دا خبره به انشاءالله تر یو ځای پورې د اثبات صورت ولري، هغه نفي او منفي طرفونه چې دي هغه به له منځه ځي. بله آغا صاحب، که موږ وګورو د پاکستان په شمول نور هیوادونه، ځکه پاکستان او ایران هغه هیوادونه چې د افغانستان ګاونډیان دي، د دې هیوادونو نور به پرېږدو، راځو دې ته. لومړی پاکستان، ډېر پلاوي راغلي او ډېر پلاوي تللي د تاریخ په اوږدو کې، هر نظام چې راغلی. اما لکه چې اوسنی حکومت پر هیواد واکمن سوی، د پاکستان لخوا ډېر تورونه پر اوسنی حکومت پورې کېږي چې موږ ته خطر دی، په داسې حال کې چې خطر نشته. اسلامي امارت چارواکي هم داره دی، د دې پلاوي راتګ به کوم نتیجه ورکړي؟ البته ورتګ دلته د تګ و راتګ فرق لري. یو وخت کې د پاکستان په داسې حالاتو کې واقعي و چې دوی خپل احسانونه چې و هغه په افغانستان د خپلو احسانونو غرامت غوښتي، یا عوض غوښتي. د هغه مطلب چې ما د روسانو په وخت کې د افغانانو سره دا احسان کړي دي چې هغه د روسانو په مقابل کې جنګېدل، او عمر به د طالبانو ورکول، سلای به ورکولې، مجر به دلته ساتلی و. بیا وروسته د طالبانو په وخت کې موږ دلته طالبان ساتلی و. خو اوس وایي چې موږ په افغانستان کې هر څه خبره کوو، حتی تشکیلات د افغانستان وایي چې موږ په دغه وو. اوسنی حالات داسې دغه کېږي چې طالبانو دا د ملک استقلال تر ډېره حده پورې
وساتي فورم ساتي وكتبية ساتي فاكستان و دا دي ترما بين داشا موضوع وسرازي لكان دو ملكوني چاغا مستقل ملكوني وي دا اغو خبره وي وس فردية ناجت سراسي دلي دا فبالا وقت كما حياتونا راتلل و آغا داشي حاكمانا راتلل فردية فاكستان تقوى البطي چراب لبيا بدي تمعلوم سوكي دا موضوع دا راتك جديد مر آغا فايدة من ندي اما لیکن وثاني حالاتو كي ما فکر باندې کړه افغانستان تا ګرته یو کړه او تا ګرته یو هغه د یو ملک په شوا په سیبیا باندې متقابل ملک دی افغانستان د پاکستان پاکستان د افغانستان متقابل ملک دی د تقابل موضوع ده ما فکر باندې اوسنی حالات کې دوه امید لرم چې یو کوم مشکلات د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د سیوی پاکستان هم د مشکلات د کلی دي چې مشکلات جوړ دي او د مشکلات چې دی هغه کېدلی شي چې په افغانستان باندې منفي اثر ولري او افغانستان هم په دې پوهېږي چې په منفي اثر ولري او په پاکستان کې په افغانستان کې کوم مشکلات وي هغه په پاکستان باندې منفي اثر لري دا دواړه ملکونه په دې باندې پوهېږي چې زموږ مشکلات چې دي هغه سره شریک دي او زموږ دغه چې دي منافع چې دي هغه سره شریک دي یو د بل موږ کومک ورکو هغه په دواړو ملکونو باندې سهولت راتلی چې د کومک په صورت کې نو دا هغه حالات دي چې هغه به اوس ما فکر باندې درک شوي وي نو چې درک شوي دي نو په دغه حالاتو کې یا تګ هلته پاکستان ته زما فکر باندې ډېر مثبت اغېز لري او په دواړو ملکو باندې مثبت تاثیر کوي. هغه صاحب په کومه برخه کې به مثبت تاثیر ولري؟ اوس مثلا پاکستان وایي چې دلته ټي ټي پي ستا په افغانستان کې یو د افغانستان حکومت یې راته پالي بل اوس په پاکستان خبرو واورو چې پاکستان سند لري د ټي ټي پي په باندې یا پاکستان هغه له نه پاره دغه وزیر دفاع وویل چې د پاکستانیان موږ ته ونیوله د لیبل ویل چې په بند کې راسره دي چې هغه د افغانستان کې خپل حرکتونه کول او حرکتونه دا به معلوم شي چې ایا دغه پاکستانیان دا د پاکستان په حکومت په مشوره راغلي دي او خپله دلته راغلي دي د یو چا په ډله کې نو دا ما فکر باندې دا هغه شان دي چې یو د بل تورونه دي خپل په مابین سره لګوي نو دا زه خپل په تر اوسه پورې هم په دې باندې به چې افغانستان او پاکستان چې دي هغه ډېره غټه پوله لري په مابین کې په دې غټې پولې په اردو کې نه پاکستانیان کولی شي چې باندې صبح خردار یې راوړي په صبح خردار یې څوک بد نه کړه په هغه وخت کې چې طالبان هلته وه هغه حکومت یې قناعت ورنه کوي هغه حکومت یې قانع نه کوي نو دا هغه سیمه خردار دي او ادارې وایي چې د هغې خواته بیا خلک راځي نو وایي چې دوی بیا دفاع کړې وایي دغه سیمه خردار په لوی دفاع و او دوی د دفاع دپاره راوړي وو خو بار تخدي چې دا پوله راځي په دې غټه پوله ده د غټې پولې ما فکر باندې په دې صورت کې بلامتیا ډېر په حکومتو باندې نه ورغورځي ځکه چې حکومتونه نه شي کولی چې دا ګوري په سلهاو کیلومتره پوله کنټرول کړي او داسې کنټرول کړي چې یو سړی هم د دې خوا وانه وړي نه د هغې خوا راشي دا د امکانه وتلې خبره ده نو دا به دوی سره معلومه کړي چې دا موضوع د حکومتو د طرفه نه شته چې حکومتونه بیا خپله مقابله او مخالفتونه سره کوي نو دا ولسونه په خپل مزه او خپله لار دي د هغو دپاره به بیا دوی خپله لار سنجوي چې څنګه وکړي بلی آغا صاحب د افغانستان وزیر دفاع واضح په رسنیو کې وایي چې د تاجکستاني او پاکستاني وګړو څخه په افغانستان کې د ترهګرۍ په نوم استفاده کیږي یا استعمال شوي دي. نړیوال کرشتي هم د ترهګرۍ په ورو کولو کې مبارزه کوي او بار بار چیغې وهي دغه موضوع یا دغې ټکي ته ولې پام نه کوي؟ نو زما فکر باندې دا د دواړو طرفو ویل کېږي. پاکستان هم دا خبره کړې ده چې زموږ په طرف کې چې څه کړي دي هغه افغانانو کړي دي یا یا واقعیت باندې بنا یا نه افغانستان هم دا دغه دي خو دا د هیئتونه چې دي دا خاص د دغه دپاره دي چې دا واقعیت معلوم کړي چې واقعیت کومه خبره ده دا چې اوس دلته دا وزیر دفاع خبره کوي او هلته یې د پاکستان دغه کوي خو دا اصلي به په دې کې واقعیت وي چې د پاکستان په مقابل کې به هم د حکومت په مقابل کې به هم افغانان درېدلي وي او دا به هم واقعیت وي چې د پاکستان دلته خلک دغه سوي دي خو اصلي واقعیت به دا سوي دي راغلي دلته اصلي واقعیت دغه په کار دي چې آیا دغه خلک د یوه طرف یا د بل طرف چې هلته په مقابل کې جنګېږي یا څه کوي
دا حکومتونو په مشوره باندې په خپلات باندې دي، او که د حکومتونو د مشورې څخه وتلې خبره ده، که د وتلې خبره وه خو دا د حکومتونو نو بیا چېشته په خولو کې سره اچي، او که چېرې وتلې نه وه د حکومتونو په مشوره وه، یا یو طرف ته حکومتونو په مشوره وه، بیا به هغه حکومت ته مخ ور واړول شي، یا به دواړه حکومتونه یو د بل ته مخ ور واړوي چې دا کار به نور نه سره کړو. خو زه تر ډېره حده پورې په دې اند باندې یم چې دا د حکومتونو په مشوره باندې نه ده، دا افغانستان او د پاکستان خپل ملتونه دي، او په دواړو ملکونو کې وضعیت د اقتصاد د خادمۍ لخوا دغه دي، اقتصادي خبره هم پکې راځي، نور سلسلې هم راځي پکې، کې هره معنا چې وکوي هغه به ویل دی چې د حکومتونو خبره ما فکر زما نظر داسې دي چې ډیر موضوعات ته اشاره کوي. تاسو هغه صاحب د پاکستان په دوه مخي سیاست کې به د دی پلای پور تک سره بدلون راسي؟ نو دلته یو دوه مخي سیاست دی، یو مجبوریت دی. بله، پاکستان په اوسني حالاتو کې ډیر مجبور دی، پاکستان د پټونیس په توګه مجبور دی. یو هغه دی چې پاکستان کې اوس حمله شروع دی، حمله د ټي ټي پی د طرفه یا د نورو چا د طرفه پاکستان شروع دی، مخالفت چې دی ملک د کار باسي، مخالفت ملک ته پښو ساتي، موږ ته چې ویلو چې دا څلوېښت کاله په دې مخ باندې جنګونه دي، موږ کم اقتصاد لرو، کمه کارخانه لرو، کم بل څه لرو، بل دا ټوله زموږ د منځه ولاړه د دې جنګو په وجه باندې نوي جوړ نه کړل، او خلک وخت اسمان ته په ځکه ننوځي، موږ ته چې دا د ملک د جنگ حالت لیدلی دی، نو پاکستان باندې اوس دا حالت دغه دی، پاکستان هم خامخا یا خپلو خلکو ته چې ادري په مقابل کې ولاړ دي، هغو ته به په یو شي باندې قانع کېږي چې یو حقیقت وي، که اسلامي نظام په یو بعضې مناطقو پکې غواړي د هغو به دغه کوي، یا به مثلا هغه بل په بله کم قانع کوي، یا به په بله کم قانع کوي، اقلا افغانستان خو به بیا دوی ورته وایي چې دا موضوع زموږ د طرفه نه ده. نو زما فکر باندې نور که کومه نتیجه ورکړي که نه کې وره خپله تصفیه او تصفیه خو به افغانانو سره وکړي، یا په دوی باندې کومه ادعا لري او هغه به ورته پیش کړي، دا شان خو به راشي. او زه دي د خپله په دې باندې ورته یقین یم چې هره موضوع چې ده هغه په یو وار باندې نه خلاصېږي، نه حل کېږي، نه دا موضوع سر سربند باندې، دا یو مقدماتي مجلس به وي، په دې باندې به نورو مجالسو ته زمینه برابریږي، بیا به کېدای شي بله ور پاکستان راشي، بیا به افغانستان دي دا خبرې به تر یو دغه هدف پرې رسېږي، چې هغه یو مخ مایوسه شي د دې خبرو سره، یا دا خبرې پای ته ورسېږي، خلاص شي، یا مثلا په دې باندې دوی قانع شي چې دا موضوعګانې چې دي دا د حکومتو څه نه دي، او دا موضوعګانې چې دي دا د ملتو خپل کار دي، خپل فساد باندې تکي. بله آغا صاحب، یو پر بل تورونه او د پاکستان دوه مخی سیاست، اوسنی حکومت باید د ټولو هیوادونو، پاکستان، ایران او د سیمې هیوادونو پر وړاندې څه ډول سیاست غوره کړي؟ دا شری د هر چا سره سیاست کوم لار کوو، دا اوسن به چې دغه لار غواړو، یا د هر چا ته کوم لار غواړو دا اوسن هم دغسې لار وکړو. مثلا دې فرض کړو د خلکو ته وایي چې زموږ سره تعامل وکړي، موږ هم باید د خلکو سره تعامل وکړو، او که چېرې موږ خلکو ته وایي چې موږ په رسمیت وپېژني، زموږ خپل ملک دی، موږ هم دغسې د رسمیت په مقابل کې دوی سره یو داسې لار یوسو چې هغه د همسایتوب لار وي. خو البته دوی هم باید چې داسې وکړي چې موږ سره کوم تعامل غواړي، دوی هم موږ چې تعامل جنو غواړو هغه تعامل صورت عملي کړي. نو دا شاندې زما فکر باندې دا به بیا اوسنی حالت داسې دي چې دا دوه مخېتوب و باندې هر سړی پوهېږي، که پاکستان دي، که افغانستان کې راځي، که بل ځای راځي، زما فکر باندې هغه مشکلات چې دي هغه هر سړی پوهېږي چې د دې د حل دپاره کومه لار ده، او په کوم رقم یې حل کولی شم، دا هغه کې کېږي. نو څه کول پکار دي؟ هغه صاحب، اوسنی حکومت باید حق اولیت کمی برخې ته ورکړي تر څو د نړۍ سره تعامل وشي. نو زه خپله دا وایم چې موږ باید چې داسې وکړو، دلته موږ څو شیان نږدې لرو سره، یو وا په خپل ملک کې، لکه دا ما ډېر ویل دي، په خپل ملک کې موږ ډېر کوشش وکړو چې هغه مخالف پیدا نه کړو، که مخالف وي هغه مخالف را خپل کړو، و هم په دوهمه درجه کې همسایه دي، همسایه باید چې موږ سره هم ګزاره وکړي، موږ هم د دوی سره ګزاره وکړو. نو دا هغه دوهمه درجه ده چې اوس موږ په دې باندې اخته یو، چې په ملک کې څنګه موږ د همسایهګانو سره وکړو، تعامل وکړو، او همسایهګانې زموږ سره وکړي. نو دا هغه دوهمه درجه سلسله ده. درېمه درجه بیا هغه ده چې بیا
هم په هم موضوع ده یا مثلا اول قریب دی بیا به دی بیا وسته به ته دغه کوچ دنیا وال یا نړیوال پر سره تعامل وکي موږ دا وسره تعامل وکړو دا خبره ډیره ښه خبره روانه ده خدای پاک دی او برکت پر شوا چی او خدای دې وکړي دې موږ کو تر باندې کم معنی او حسد او مقابله او مخالفتونه واقع شوی دي او واقع کیږي هغه د بند دولت بلې د تاریخ پوښدو کې پاکستان نه غواړي چې د افغانستان یو شګه ونډي سی ولي دلته دوه وخت په دغه د افغانستان خلکو خو البته دوه وخت تیر ولې یو هغه وخت نو د نوري چې د احمد شاه ابدالي او د هوتکی او هغه وخت په پاکستان او د هندوستان په منابه باندې د مسکی وي د ټول د افغانانو ته ورکیه لا دی وي بل د وخت بیا رالی په هغه وخت کې ورسته پاکستان یو اټمی وخت شو افغانستان په جګړو کې وخت تیر کړ ټول وخت په جګړو کې د احتیاج صورت کې نور هر ملک ته ایران ته هم احتیاج درلود پاکستان ته هم احتیاج درلود نو هغه جلا حالات وو ما فکر باندې اوسنی حالات کو ګورو یعنی په هغه وخت کې پاکستان کېدلای شوای چې د یو شي په مقابل کې به څه وغوښتي وای ولې راکړه ورکړي اما دې کې اوسنی حالات چې دي افغانستان اوس بیا الحمدلله د شو خواته روان دي په ښه حالت کې واقع دي او واقع کېږي نور هم نو په داسې صورت کې زه خپله وایم چې پاکستان به نور اوس هیڅ تقاضا نه ولري د افغانستان څخه چې دې په افغانستان کې باندې حاکمیت وکړي بلکې دوی به د افغانستان ته یو مستقل بلکې د آزاد ملک په توګه وګوري علاوه په دې باندې ډېر شپږیانې نهسته چې هغه په افغانستان کې زیاتې دي تر نورو مملکتو یوازې پاکستان نه یادوم عام یادوم د اسلامي نظام دي د اسلامي نظام په ډېرو دغه زیات دي امنیت دي امنیت تر ډېرو مسودو ته زیات دي دا ملک تر ډېره حده پورې مرسته شوي نو د پروري نه دي قرضدار نه دي د چا بیا قرض دي بلکې دغه نشته کولی چې در ما پروري دي بلکې دنیا د دوی پروري دي په دنیا سره دوی وایي چې غرامت وه خدمت ته چا دي په میلیاردو روپۍ یا دي په امریکا باندې کړي دي موږ په د غرامت په میلیاردو روپۍ نن که په روسانو باندې دعوه وکړو او که په غربیانو باندې دعوه وکړو موږ د دعوې حق لرو چې د افغانستان ډېر نقصان افغانستان ته رسېدلی دي البته خپل د افغانستان باندې د چای دوی داوا نهسته چې هغه وایي چې افغانستان زما پوروري دي او زما پور دي راکړي نو دا د افغانستان شوالي او بهبودي ده نو دا چې نور شان د بهبودي لري چا دي خپل په کارو باندې اخته دي او کارونه کوي ډېر د مسکرات په حالت کې شفافیت ډېر شته تر حده پورې په افغانستان کې خپل د عادمي شفافیت چې دي هغه چې دي اقتصادي پوروري کوي په افغانستان کې شفافیت شته نه به قرضدار شي او نه به چاته احتیاج شي نو دا شان یې ټوله دغه دي په داسې صورت کې هم زما فکر باندې نو د یو مرد تقاضا داسې نهشي کېدلی چې د افغانستان څخه تقاضا وکړي او هغه په داسې سترګو ورته وګوري چې دا یو مستقل ملک نه دی او زموږ سره دې زموږ مې تابع شي او زموږ په لار دې راسره ولاړ بلې د امیر امر منل سوی افغانستان کې او د دې ترڅنګ مستقل هیواد دی لکه چې اوسنی حکومت پر هیواد واکمن سوی د اوسنی چارواکو په خبره پاکستان ته کوم نوم ورکوي هغه صاحب مستقل دی ستاسو په نظر نو اوس په داسې دی دنیا اوس داسې داسې اندازې ته رسیدلې چې کوګور پاکستان په څو شانو باندې خپل نقصان کې دی په خسران کې دی کوګور پاکستان پروري دی دا یو خسران دی پاکستان دنیا ته مختای دی د پیسو د لارې او د دې د لارې نو دا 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 د پاکستان ما فکر باندې نقصان دی دا شان ټول وګورو دا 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 شان پاکستان د احتیاج صورت چې دی د خپل سړی د استقلال هغه واقعي استقلال سړی باسي دا شان ټول پاکستان بلې څه باید وکړو د لا پرمختګ لپاره چې د نړۍ سره د اړیکو رغون وسي په لنډ کې براتوې ساغه صاحب نور د خبرونې وخت هم کم دی ما په فکر باندې ما وخت دا ویل دي چې د اچا سره د تعامل هغه چې لا خپل کو چې هغه نور ازادي او استقلال ته صدمه نه رسوي هغه لا د تعامل خپل کو بیا په هغه صورت کې بیا دغه مر سره خلق تعامل کوي او تعامل هم راتلای شي او دغه رنګه خپل په ملت کې یا خپل په ملک کې ډیر کوشش وکړي خپل ملک کې دا چې یو دغه راولو چې خلق
مخالفات توتا لمن وي او خلق مخالفتون راتي ايجادوي نورمال كورت من اخبر مخالفتون دا من دو يوش مخالفتون توك راتي ايجاد نكي دا اغشان دي چه مر باقصرات كي مر بار وقت انشاءالله كاميابي او كمر دا خلق سر تعمل ونا لرو او دا خلق ملكي خلق خلق و تجمع دا خلق خلق فزان مدیرانه ولو هغه بیا به تاوان یو کله دا په دې مته یقین یم چې دا شان به ټول کې هم هم سایګار او نور ملکونه دا غو سره د تام په لو او هم په کوم کې دا چې لا خپل وو چې هغه تجمع د خپل کوم ځای بلې ډیره مننه کوم سید اکبر اغا دینی علی مو سیس شنن کوي تر دا وخت مستر ملتیا وکړه درنو لیدونکو ستاسو د ملتیا او ګډون څخه نړۍ مننه کوم دا د نن شپې د نن خبره.